د غزنی ښاروالۍ د غزنی ښار بیا رغونې او ښکلا په خاطر غواړي د دغه ښار ټول پاخه سړکونه چې ترمیم ته اړتیا لري ورغوي. د غزنی ښاروال وایي د سړکونو د دغه ګیری په پروژه نږدې 2 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د ښاروالۍ له لوري ورکول کیږي. په دې کې تقریبا مجموعاً 78 تنه قیر په نظر کې نیول شوی ده چې په دغو دغه ګیریو باندې مصرف شي، او مجموعه قیمت یې تقریبا 6.5 لکه 9000 افغانۍ، یعنې تقریبا 6.5 میلیونه یا تر 8 میلیونه تقریبا په دې باندې ښاروالۍ له بودیجې څخه مصرف راځي، تر څو موږ وکولای شو چې بازار کې خراب سړک پاتې نه شي. ورته مهال د غزنی یو شمیر اوسیدونکي د ښار ښکلا او بیارغونې په برخه کې له ښاروالۍ څخه د نورو ورته پروژو غوښتنه کوي. څلوېښت 50 کال عمر د جنګ وسو، او اوس یې جوړېږي او آرامي ده، لو کراري ده، دا لوی بخت ده، دا به خدا د خدای چا توبه قبله کړي، نو په دې موږ ډېر خوشحاله یو. غوښتنه مو دا ده چې دا د لوړ پوړو چارواکو لخوا دې ته بودیجه برابره شي، او لا هم کارونه زیات شي، نو د ونو د کېنول او د ښار سرسبزۍ په برخه کې لا هم ډېر کارونه وشي. د یادونې ده چې تر دې وړاندې هم د غزنی ښاروالي د ښار څو کوڅې پخې کړي، او په دغه ولایت کې یې 4 لارې او د سړک غاړې ګلدانونه جوړ کړي چې ښار ورسره ښایسته شوی.